ډېره سخته تبه مې وه چې کله ناکله اوس هم را په یاده شي نو نری نری خوله را باندې راشي. دا تبه څه بل ډول وه، هډونه به مې خوږېدل. دې تبې ته مې مور مړه تبه ویله. د تبې وخت معلوم نه و چې هر وخت به یې خوښه شوه نو زه به یې ونیولم. یوه ورځ ډېر ناروغه شوم، د کور په منځ کې د توت سوري ته پروت وم. مور را باندې غږ وکړ، زویه لکه چې بیا دې تبه شوه، ما تا ته څو ځله ویلي چې ډېر سبق مه وایه. او بیا زما خواته را نږدې شوه او راته یې ویل، زویه څو به دې دا تبه سرګردانه ګرځوي، د کلي طبیب ته ورشه چې څه دوا درته جوړه کړي. زه یو څو شېبې غلی وم ځکه مې مور ته زر ځواب ورنه کړ. هغه تیر کال زه هم ناروغه شوی وم. د کلي طبیب ته یو څو ځله ورغلم، ډېرې دواګانې راته جوړې کړې خو نتیجه به یې رانه کړه. خو یو څو شېبې وروسته مې مور ته ځکه ښه وویل چې نن ورځ له نورو ورځو ډېر ناروغه وم او ټول بدن مې لړزه کوله. نو ځکه مې د مور خبره ومنله او په لړزېدلو قدمونو د طبیب تر کوره ورسېدم. لاره ډېره اوږده وه، د طبیب کور د کلي په سر کې و. زموږ کلی د هم خدای داسې ودان لري، ډېر لوی و. په لاره کې ډېر ستړی شوم، د اسویلیو سره یو ځای مې پر طبیب سلام واچوو. طبیب وعلیکم وویل. له روغبړ وروسته مې طبیب ته خپله ناروغي وښوده. طبیب خپلې کڅوړې راواخیستې، ښکته پورته یې کړې، ډېره خواري یې وکړه، خو زما د علاج لپاره یې کوم بوټی پیدا نه کړ. ما ته یې وکتل، لږ غلی شو، بیا یې ویل، ځوانه ستا د ناروغۍ لپاره زما سره کومه دوا نشته، ته فکر مه کوه، یوه لاره به زه درته وښایم. د دې خبرې په اورېدو سره خوشحاله شوم، لږ ورلنډ شوم. طبیب ته مې ویل، هغه کومه لاره ده؟ طبیب مسکی شو او ویې او بیا یې ویل، غر در باندې نه سوری کوم، زموږ د کلي شاته وړو وړو غونډیو ته به لاړ شي، که ته نشې تللی بل څوک پسې ولېږه. هلته د ښېپانګې په نوم یو بوټی دی، د هغې پاڼې به راوړي، میده به یې کړي، په یو لوښي کې به یې واچوي، اوبه د هغه میده شوو پاڼو په اندازه ورسره ګډې کړه. یوه شپه به یې د اسمان ستورو ته کیږدي، 3 سهاره به یې په نهاره وڅښي، خدای به دې جوړ کړي. طبیب خپلې خبرې خلاصې کړي. ما ته یې د چای او ډوډۍ ست وکړ، خو ما ورته پلمه ونیوه چې په کور کې څوک نشته، بل وخت به بیا ګورو. طبیب نور ټینګار ونه کړ، خدای پاماني را سره وکړه. زه د خپل کور په لوري روان شوم. په لاره کې فکر را سره پیدا شو چې زه خو هغه بوټی نه پیژنم کوم چې راته طبیب وښود. ما زیاتره وخت په ښار کې تیر کړی و، د دښتو او د غرونو له بوټو سره دومره بلد نه وم. که لیدلی مې هم وي خو نوم یې راته چا نه وښودلی. له ځانه سره مې ویل، خیر دی، له مورجانې به یې پوښتنه وکړم، کیدای شي هغه یې وپېژني او څه نښه یې راکړي. زه به یې بیا د کلي تر شا له غونډیو لمنو څخه راوړم. په دې سوچونو کې د کور په دروازه ننوتم. پر مور مې سلام واچوو، هغې راته د سلام ځواب راکړ. ما ورته د طبیب ټوله کیسه تېره کړه. که څه هم چې مور مې د ښېپانګې بوټی پیژنده، خو زه پرې بریالی نه شوم چې ویې پیژنم. خو زړه نازړه د غونډیو لمنو ته روان شوم. په ځان پسې مې قدمونه راښکل، ان تر دې چې د غونډیو بیخ ته ورسېدم. هر بوټی به مې یو ځل لیده، خو پرې بریالی به نه شوم ځکه چې د مور راکړې نشانې به یې نه درلودې. ډېر ستړی شوم. د غونډۍ یوې ډبرې ته مې څنګ ورکړ او کرار کېناستم. لمر خپلې وړانګې غوړولې وې، د غونډۍ په هر کمر لګېدي. ډېر تږی شوم ځکه چې لمر ډېر تیز و. تندې په سر واخیستم. د خپلې ستړیا څخه وزګار نه وم چې د غونډۍ له سر څخه د میږو رمه راښکاره شوه او زما خواته کراره کراره رانږدې کېده. زه تږی وم او فکر مې وکړ چې کیدای شي له رمې سره شپون هم وي، له هغه سره به د اوبو پتکې وي. راځه اوبه به ترې وغواړي. له خپل ځایه پورته شوم او د رمې یوې بلې خواته مې وکتل، خو څوک مې پیدا نه کړل. رمه یوازې وه. له ځانه سره مې وویل، هره رمه یو شپون لري، دا څنګه له دې رمې سره شپون نشته؟ فکر مې وکړ چې رمه د غونډۍ له سره څخه راښکته شوه. کیدای شي چې د غونډۍ هغې بلې خواته شپون وي، ځکه په کرارو قدمونو د غونډۍ له بیخ څخه د غونډۍ تر سره پورې لاړم. یو او بل خوا مې نظر واچوو، خو څوک مې ونه لیدل. نو د یوې ونې سوري ته کېناستم. اوس رانه د خپلې ناروغۍ د بوټي خیال تللی و، ځکه ډېر سخت تږی وم او یوازې د اوبو په لټه کې وم. د ګورګورې سټې ته مې تکیه ووهله. ناڅاپه د کونکړیو شور راغی.
زر مې د ګورګورې ونې شاته وکتل که ګورم یوه پیغله ناسته ده او خپل سر په ګمنځې ګمنځ کوي. لومړی مې وغوښتل چې سلام پرې واچوم او د اوبو پوښتنه ترې وکړم، خو له مخ څخه یې تور زلفان لرې کړل. هغه ډېره ښایسته وه. ټول فکر مې د هغې ښایست خواته واوښت. د هغې دنګه پوزه، نښتره ځواني، تورې غټې غټې سترګې، نرۍ شونډې، پیوستي وریځې او دنګه غاړه. د هغې په لیدلو راڅخه د خپلې ناروغۍ بوټی او تنده ورکه شوه. ته به وایې چې په ټول عمر کې ناروغه نه یم او یا مې هم یو سمندر اوبه څښلي دي. زه خیالونو په مخه واخیستم چې دا څوک ده او دلته په غره کې څه کوي. خدای خبر په دې خیالونو کې تر کومه رسېدلی وم چې راباندې یې غږ کړ، ځوانه و ځوانه. ما په ډېره وارخطایي سره ورته وویل ډېر تږی یم. غوښتل مې چې اوبه درته ووایم خو جرأت مې ونه کړ. هغه له غوسې تکه سره واوښته او راته یې وویل اول به راغلی وې، دا پټ پټ دې ولې راکتل؟ دې خبرې له ما څخه ځواب ورک کړ. شونډې مې سره سریښ شوې. تا به ویل چې ګونګی دي. هغې یو څو ځله دا پوښتنه تکرار کړه خو مګر ما ځواب ورنه کړ. هغه پوهه شوه چې ځواب نه راکوي نو غږ یې وکړ ابا دلته راشه، زما غږ اورې او که نه؟ له هغې خوا چې غږ ډېر لرې ښکارېده وویل لږ صبر وکړه زه درځم. ما چې د هغې له خوا غږ واورېد نو وډار شوم چې څه غم جوړ نه شي، بدنامي راته ونه رسېږي. نو زره مې په زاریو پیل وکړ زه بې ګناه یم، ما معاف کړه، له ما څخه غلطي وشوه، بیا به داسې کار نه کوم. انجلۍ راته په برګو برګو سترګو وکتل او راته یې وویل ما داسې ډېر ځوانان سم کړي دي، اوس به مې اباره ورسېږي، دومره به دې ووهي چې ایله بیله به ژوندی وي، نور به د خوځېدلو نه یي. ما چې د وهلو خبره واورېده نو ډېره لړزه راباندې راغله، ځکه زه په خپل عمر کې چا نه وم وهلی. خو نن چې مې د وهلو خبره واورېده له پښو مې ځمکه وتښتېده. زه هغې نجلۍ ته په زارۍ وبوختم چې ابا یې راورسېد او په لوړ غږ یې نجلۍ ته وویل سپوږمۍ څه خبره ده او دا بل ځوان څوک دی؟ ما ته یې مخ راواړوو. ما ورته وویل خبره پټه وساته چې بدنامي راته ونه رسېږي. سپوږمۍ له ما څخه مخ واړوو او ابا یې چې خپل پلار کېده ورته یې وویل هېڅ خبره نشته، دلته کوم مسافر راغلی دی، ګمان کوم لاره یې خطا کړې. ما چې دا خبره واورېده نو ډېر خوشحاله شوم. د سپوږمۍ پلار راته وویل ځوانه راځه چې کېږدیو ته لاړ شو، یو څه ناڅه آرام به وکړي او ډوډۍ به هم وخوري، ښه شین چای به هم درته جوړ کړو او ستوماني به دې ورکه شي. زه چې ډېر تږی وم نو له ځانه سره مې فکر وکړ چې له یوې خوا به اوبه هم وڅښي او له بلې خوا به د خیپانګې بوټي پوښتنه هم ترې وکړي. نو ورته مې وویل که تاسو ته تکلیف نه وي او تاسو خوشحالیږئ نو زه تیار یم. د سپوږمۍ پلار چې سپوږمۍ ورته ابا ویل او اصلي نوم یې شیندي ګلو وویل ځوانه موږ خو مېلمنو ته خوشحالیږو. بیا یې په سپوږمۍ غږ وکړ سپوږمۍ لورې دغه ځوان تر کېږدۍ ورسوه او د ډوډۍ او چای بندوبست ورته وکړه، زه ځم چې رمه راولم. سپوږمۍ ورته وویل ښه ده اباجانه ته هېڅ فکر مه کوه. زه او سپوږمۍ دواړه سره روان شو. کله کله به سپوږمۍ راڅخه مخکې شوه او کله به زه ترې مخکې شوم. ما ډېر نه غوښتل چې له سپوږمۍ مخکې لاړ شم ځکه چې ما د دویو د کېږدیو لاره نه وه لیدلې. یوه ښه شېبه دواړه غلي روان وو خو سپوږمۍ دا خاموشي ماته کړه او وی ویل ستاسو نوم څه دی؟ زما نوم چینار دی. دا خو ډېر ښه نوم دی. ما ته د چینارونو سوري پاڼې او دنګې ځوانۍ ډېر خوند راکوي. کله چې له یو ځای څخه بل ځای ته کډه کوو په کوم کلي کې چې چینار وي نو زه پلار ته وایم چې همدې کلي تر څنګ کېږدۍ درو او بله دا چې د چینار لاندې چینې وي، د هغو چینو اوبه ډېرې خوږې وي. بیا یې وویل ګمان کوم چې چا در باندې نوم ایښودلی دی، هغه ته به خامخا چینارونه خوند ورکوي. بیا یې وخندل او ویې ویل څنګه تا ته هم د چینار نوم خوند درکوي؟ ما ورته وویل هو ولې نه، چاته خپل نوم خوند نه ورکوي؟
هغه متل دی نه دی اورېدلی هر چاته خپل وطن کشمیر دی. دا وخت سپوږمۍ په خپلو زلفو لاس کش کړ او بیا یې وویل زما نوم تا ته معلوم دی؟ څو ګامه لا وړاندې نه وتللي چې د یو بل ځای لپاره مې بیا ترې وپوښتل ستا مبارک نوم؟ دا ځل سپوږمۍ خپله چوپتیا ماته کړه او وی ویل زما نوم ډېر اسانه دی خو نه پوهېږم چې ستا لپاره به اسان وي که څنګه. ومې ویل ستاسو خلک زیاتره داسې نومونه پر خپلو اولادونو ږدي چې ډېر اسانه وي. شاید ستاسو نوم هم. په دې سره سپوږمۍ هم مخ راواړو، مسکۍ غوندې شوه، زړه یې و چې څه ووایي، خو بېرته یې سترګې ټیټې کړي او څه یې ونه ویل. موږ دواړه د کېږدیو په لور روان وو. څو ګامونه چې وړاندې لاړو نو سپوږمۍ وویل چنار جانه ته څه فکر کوې چې زما نوم به څه وي؟ ومې ویل څه ووایم، په دې ته ښه پوهېږي. کېدای شي زما نوم تا ته په زړه پورې نه وي، خو زه سپوږمۍ نومېږم. او دغه نوم راباندې خپل پلار په خپله خوښه ایښی دی. ومې ویل پلار دې ډېر ځیرک سړی دی، ډېر ښایسته نوم یې در باندې ایښی دی. ته پوهېږې چې سپوږمۍ طبیعت ته څومره ښکلا ورکړې ده. سپوږمۍ رڼا کوي، سپوږمۍ تیارې له منځه وړي او سپوږمۍ د دوو مینانو یادونه یو بل ته تازه کوي. دوه مین چې په خپلو کې دیدن نشي سره کولی نو دواړه سپوږمۍ ته د سلام په دود لاسونه پورته کوي. په یو پښتو لنډۍ کې څه ښه وایي، که کله زه درته یادېږم، که کله زه درته یادېږم، سپینې سپوږمۍ ته سلام کړه، سلام به کړمه. د دې لنډۍ په اورېدلو سره سپوږمۍ خپلو پښو ته زور ورکړ. زه ډېر ستړی وم، نور مې د مزل کولو زور نه لره، خو څه مې کړی وې. له سپوږمۍ وروسته په ډېرې تیزۍ سره روان وم. د کوچیانو د سپیو اوازونه مې واورېده. زه او سپوږمۍ نور کېږدیو ته ډېرې نږدې شوي وو. ما مخامخ د غونډیو لمن ته وکتل. هلته د 10 څخه تر 15 پورې کېږدۍ وې. دغو کېږدیو په منځ کې د سپوږمۍ کېږدۍ هم وه. شیبه شیبه کېږدیو ته ورنږدې کېدو. د کېږدیو څخه ماشومان، ښځې او سړي زما د لیدو لپاره راووتل او حیران وو چې له سپوږمۍ سره څوک دی. د سپوږمۍ مور هم له خپلې کېږدۍ څخه راووته او مخې ته راغله. سپوږمۍ مې په مور غږ وکړ، ابۍ مېلمانه دي، په کېږدۍ کې لمڅی واچوه. مور یې په منډه لاړه او لمڅی یې د کېږدۍ په غولي کې واچوو. سپوږمۍ د سپي د تړلو لپاره لاړه او ما ته یې ویل زه خو هسې وایم چې مېلمه یې، نور په خپله ورځه او په کېږدۍ کې کښېنه. دې خبرې مې په زړه کې یو بل شانته اندېښنه پیدا کړه چې دا خبره یې ولې وکړه او له دې مقصد څه و. زه په دې فکرونو کې وم چې مور یې راباندې غږ وکړ، مه ډارېږه، راځه، سپی درته څه نه وایي. زه کېږدۍ ته ننوتم. لورې اوبه نشته، ولاړه شه، له کاریزه لږې اوبه راوړه چې مېلمه ته چای دم کړو. سپوږمۍ وویل ښه ده مورجانې. بیا سپوږمۍ ژی واخیست او یوې بلې کېږدۍ ته لاړه. هلته یو څو شېبې ورکه وه. بیا له یوې بلې نجلۍ سره چې له هغې سره هم ژی وو له کېږدۍ راووتې او د کاریز په لورې روانې شوې. ما د کېږدۍ له پیڅې څخه دواړه څارلې، خو سپوږمۍ ته مې ډېر کتل. هغه ډېر په خوند روانه وه او قدمونه یې په یو او بل پسې واخیستل. کله کله به دواړه لږه شېبه سره ودرېدلې. له لاسو خورولو څخه داسې معلومېده چې دواړه خبرې را سره کوي او سپوږمۍ یو څو ځله د کېږدیو خواته مخ هم راواړوو. په دې وخت کې د سپوږمۍ مور کېږدۍ ته راغله او ویې ویل ځوانه خفه نه شي، زه لږ څه په کار مصروفه یم. سپوږمۍ کاریز ته لاړه چې اوبه راوړي او د سپوږمۍ پلار په رمه پسې تللی دی. ما ویل نه، زه نه خفه کېږم. د سپوږمۍ پلار مې په غره کې ولید، راځي او سپوږمۍ به هم راشي. بیا مې وویل رښتیا کاریز ډېر لرې دی؟ د سپوږمۍ مور وویل نه دومره لرې نه دی، هغه تاسو چې پرې راغلی دغه شنو ونو لاندې دی. بیا یې وویل زه ځم له بلې کېږدۍ څخه چای راوړم، زموږ په کور کې چای ختم شوی دی. د سپوږمۍ پلار ته مې وویل چې بازار ته لاړ شه، خو هغه ونه منله. د سپوږمۍ مور لا هم داسې خبرې کولې، خو زه پرې پوهه نه شوم ځکه هغه بلې کېږدۍ ته روانه وه. زه یوازې په کېږدۍ کې پاتې شوم. مخ مې د کاریز په لورې واړوو. سپوږمۍ او د هغې بله ملګرې دواړه را روانې وې. ما د سپوږمۍ قدمونه شمېرل لکه خبرې چې کوي. کېږدیو ته راورسېدې. د سپوږمۍ بله ملګرې خپلې کېږدۍ ته لاړه او سپوږمۍ د خپلې کېږدۍ په لور را روانه شوه.
چې کله را ورسېده دا به یا به یې غږونه یې وکړل، خو چې کله یې مور ځواب ورنه کړ ځکه هغه بلې کېږدۍ ته تللې وه. نو سپوږمۍ ما ته مخ راواړوو چې ناره مور مې څه شوه. هغه د چای راوړلو لپاره د ګاونډي کېږدۍ ته لاړه، ویل یې زموږ په کور کې چای خلاص شوی دی. سپوږمۍ ما ته وکتل او مسکا یې وکړه او وی ویل که مور مې نه وي ته خو راشه که نه. زما له اوږو څخه ژی کوز کړه، زه لږ غلی شوم. بیا یې ویل چې ناره ستړی یم، نخرې مه کوه، هسې نه چې رانه وغورځي. زه پر رېږدېدلي بدن ورپورته شوم. سپوږمۍ د دې لپاره چې زړوره راشي او ونه ډار شي وویل زه ژی په خپله کوزولی شم، خو مور او پلار مې وایي چې په خپله یې مه کوزوه، یا به دې په ملا کې برېښ وشي او یا به ژی در څخه وغورځي او پرې به شي. زه سپوږمۍ ته ورسېدم، خپل ښی لاس مې وروږد کړ او زور مې ورکړ، دومره مې بل لاس هم وروږد کړ. سپوږمۍ ځمکې ته کتل، هیڅ مرسته یې نه کوله. زه مجبور شوم چې د سپوږمۍ له اوږو ژی په خپله راکوز کړم. خپلو لاسو ته مې زور ورکړ، ژی د سپوږمۍ له اوږو ښکته شو. ما فکر کوو چې د اوبو ژی به سپک کم وزن وي، مګر هغه ډېر دروند و، په ډېره تیزۍ سره په ځمکه وغورځېده. د سپوږمۍ د خط لمنې او زما د پرتوګ پنسې دواړه لمدې شوې. سپوږمۍ په ډېرې حیرانتیا سره ما ته وکتل او بیا یې شاوخوا وکتله. زه ډېر وارخطا شوم، فکر مې وکړ چې سپوږمۍ به مور ته څنګه ځواب ورکوي. زه په دې فکرونو کې وم چې سپوږمۍ وویل بخښنه غواړم، زه پوهه نه شوم چې له تا څخه به ژی لویږي، ځکه دغه کار ډېر سخت دی، دا خو د ستاسو د کورونو په شان منګي نه دي. بیا یې ژي ته وکتل، ما هم ځمکې ته مخ ټیټ کړ. د اوبو له ژي څخه اوبه روانې وې. زه د اوبو په تماشه وم چې سپوږمۍ ژی واخیست او ټول یې وکتو چې پرې شوی نه وي، خو د اوبو ژی روغ و، یوازې خوله یې خلاصه وه. سپوږمۍ ما ته راوکتل او ویې ویل ګوره چیناره چې مور مې راشي ورته ووایه چې نه ده راغلې. ما ویل که دا اوبه وویني بیا؟ سپوږمۍ یو څو شېبې غلې وه، بیا یې ویل چې مور مې راځي تر هغې وخته زه ځان را رسوم. سپوږمۍ په ډېرې تیزۍ سره هغې کېږدۍ ته ورغله چې اول ورغلې وه، خو دا ځل ورسره هغه بله نجلۍ لا نه ډه. سپوږمۍ یوازې روانه شوه. زه ډېر خفه شوم. ما وویل دا ټول زما د لاسه. سپوږمۍ به په کاریز کې ژی څنګه خپلو اوږو ته پورته کوي. سپوږمۍ داسې زر له ما څخه پناه شوه چې شاته یو څو ځله مخ هم راواړوو. ما د سپوږمۍ د مور د نه راتلو خدای ته سوالونه کول او ویل مې خدای دې د سپوږمۍ مور دومره زر نه راولي. تر څو چې سپوږمۍ نه وي راغلي، یو ځل به مې د سپوږمۍ د مور لارې ته وکتل او بیا به مې د کاریز لارې ته وکتل. ما ویل چې کومه یوه به زر راځي، خو زړه مې داسې ویل چې سپوږمۍ دې زر راشي، ځکه چې د سپوږمۍ مور خبره نشي چې د سپوږمۍ دا دوهم ځل دی، هسې نه چې سپوږمۍ ته څه ووایي. زه د سپوږمۍ له مور سره بلد نه وم چې هغه به سپوږمۍ ته په غوسه کېږي او که نه، خو سوالونه مې ښه پرېمانه کول. چې څه جنجال جوړ نه شي. زه په دې سوچونو کې وم چې غږ مې تر غوږو شو چې ناره بیړه وکړه، ژی مې له اوږو څخه کوز کړه، خو دا ځل به ښه فکر کوې دا غږ د سپوږمۍ و. زه په بیړه ورغلم چې څومره زور را پکې و هغه مې د اوبو په ژي وازمایه. د سپوږمۍ له اوږو څخه مې ژی کوز کړ. سپوږمۍ ویل چې ناره د انعام لایق یې. بیا یو څه وخت غلې وه، بیا یې ویل څنګه زما له لاسه انعام اخلې؟ ما وویل زه نه پوهېږم چې ته د څه شي انعام راکوې. سپوږمۍ غلې شوه. بیا یې ویل انعام نه، تحفه. ما وویل د تحفې لایقه خو ته یې. سپوږمۍ مخ راواړوو او وی ویل هغه څنګه؟ زه غلی شوم ځکه د سپوږمۍ د مور د پښو غږ مې واورېده. سپوږمۍ هم غلې شوه او له کېږدۍ څخه ووته. د سپوږمۍ مور غږ وکړ سپوږمۍ نغری جوړ کړه او د چای لپاره اوبه پرې کېږده. سپوږمۍ ورته ښه وویل. زه حیران شوم چې سپوږمۍ ولې ماته تحفه راکوي. زه په دې سوچونو کې وم چې د سپوږمۍ مور کېږدۍ ته راننوته او ماته یې ویل زه ډېر زر راتلم، خو هلته له چا سره په خبرو شوم، هیله کوم چې رانه خفه نه شي. ما وویل هیڅ خبره نه ده، انسان په یو حال نه دی، کله په یو فکر کې وي او کله په بل. سپوږمۍ د کېږدۍ خواته غلې ولاړه وه. زما او د خپلې مور کیسو ته یې غوږ نیولی و
ما خبرې زیاتې کړې او سپوږمۍ مور ته مې وویل په کور کې ټول څو نفره یاستئ؟